بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بیا هم خره راست و یم ګرنوز تکون کو تاسو ته په دې هله چې تاسو ټول روغ او جوړو وسي د دې ترڅنګ له ګرانز اکاؤنٹ کې چې له مسره په چولګېشتن لري هغه همخه او جوړو وسي ګرانز اکاؤنٹ کو تاسو خو یاستای خایره غلې او استاد دې دی. نه شکر چې تاسو ټول روغ او جوړ ونه مهاله د چنن زلواسه مهام پور راچمتوالې نه ولې بي ګرانز دکون کو رازم په لومړی سره کې تاسو ته د نن ورځې لپاره د لواس تر پیژنم ګرانز اکاؤنٹ کو نن مونږ دې نه هم ټولګي پختو مضمون اټلس لواس لمړی برخه عنوانه دې کتاب او کتابتون کومه پاره د پنځه چې ايمي پاني څخه تر واټ یې مې پاني پوري په ګډه سره لېول نو ګران ز اکاونټ کو تاسو هم خپل کتابونه د نه هم ټولګي پښتو مزون کتابونه لزان سره واخلې ترڅو وکولې شو چی دا برخه هم په سماتو ګزدا کړو د کتاب او کتابتن پاړه منو ماتره لاس کړو مخکې دې چې ګران ز اکاونټ کو ز نوې لپاره کړم خو بداوی چې د تیر وځ خواته هم یو لنډه کتنه ولرو چې زموږ تیر وځ دسه پاړه دی په تیر وځ کې موږ څه شویل وستر ګران ز اکاونټ کو زموږ تیر وځ دی په بيځای نوی پاړو په تیروس کې موږ بي زاینه وو په جنداله چې بي بي زاینه بده مې رویس نکړه لور واه همدارنګا ډېرو واه فازله همدارنګا عالم خزه واه شاعر هم واه او د هغې د شعر یو نمونه مو هم په تیروس کې ولولستله هره د چیتاتې هم تیروس په سمته غزکړې وی بیا موږ هم تکرار کړې وی د فعالیتونو برخې ماته ست کورنې د د سپاراله وخت په لکورنې د موږ هم په سمته غ سر تر رسیدې وی زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شئ نگران زکون کو آی خپل کورونه دندم تر سره کړی ده هو استادې ډېر غا افوریندل واسو پاک هر مروز تاسو کورنیدند ګورم او تاس که تاسو هر څونځه درلوده لمه سه خیو پښتې زبې ان شاء الله چی ځواب در کړم خنو ګرانو زکاون کو اوس برا شخ په نوې لواس با فایل کړو لکه سرنګ چې تاسو تمخ کې هم معلومات در کړل زمونږ نوې لواس اټلسم لواس لمړی برخه عنواني د کتاب او کتابتون نو را زګرانو زکاون کو په لمړی سر کې د لواس موخوته زمونږ د نوې لواس موخې داده چې مونږ لواس لمخې سه خول بللو د لغتونو په معنا باندې پښو او په اخر کې د دې لواص په بشپړ مفهوم باندې وو په هکو نو ګرانو سکاونت کو تاسو هم مخکې تابونه راوخله تاسو وکولې شو چې دغه موخه ته ورسیږئ باید تاسو لپاره دقت او پاملرنه هم ولرئ نو راځو ګرانو سکاونت کو لواص پیلوم از لواص مخې څخه یو زل تاسو ته لرمه کله چې می لواص خلاص ول کبي تاسو هرڅون درلوده هر پختنم درلوده لماسې پختي په اخر کې به له خیر سره ګرانو سکاونت کو تاسو ته لواص تشریکوم سیدا نديرخه د په هی او معلوماتو د تر لاسکولو او د زهني ود لپاره کتاب تر ټول غوړ او اغیزناکه وسيله ده د کتابونو تر لاسکولو او مطالعه لپاره باید تر ټول خځای کتابتون دي په د لوست کې د کتاب کتابتون او مطالعه په اړه معلومات درکو خنو ګرانه ځکونکو موږ لا خاړه ننوز لوست دالو چی کتابتون راځخلي کتابتون سم راځخلي کتاب څنګه یو شایده همدارو کتابتون څنګه یو زیاده نو دغه پاړه موږ ننوز لوست کې معلومات لرو موږ په داسې زمانہ کې ژوند کوچی کتابونه ډېر او تر لاسه کولې اسانته او زه هم ډیر وګړي د کتاب په قدر او ارزښت نه پهیږي او لګټوي نه خبر اړي دوی پدې نه پو دی پوچي کتاب هغه خون کای دی چې مکتوبړیا او بیل کوم بدله زداقړه او معلومات راکوي هیڅ کله نستړی کیږي تل مکتسړی په لار دی هر وخت مو چې ورته مراجعه وکړه پورین تندیمو منی او هر کله راټوای هر څه چې تریو پورتو پنرمي او سړسینه ځواب راکوي او په هغه څه چې نه بوهیګو په ډېره مهرباني یې راځه کوي کله په غوور وګورو لکه تابسخه وغور شي او لکه تاب تومسخه وغور ځای پندړی کې نشته که سو غوړی چې دې سو کالا او نیک مرغه جواند خاوند شي خپل موخه دي د کتابتون په گوخه او د کتابونو په پاڼو کې ولټوي او پر دې د اړه وسي چې په لټون کې مونږون کې دي کتاب د انسان لپاره ډیر ښه دوست او ملګری دی لکتاب سره ملټیا او ملګرتیا موږ د عادي وګړو لپاره چاپیریال څخه د ډیرو لویو افکارو او تصوراتو نړی طبيعي ل لوی او ستر انسانانو سره ملګري کوي او د هغو ل فکر او نظر سره مخ خبروي کله چې مکتابتون ته ننوزو هلته په ښکارا یو څو الماری ویلو چې کتابونه او پاڼې پکی زای پر زای شوې دي نو رچپا چوبتي اخباروي او هیڅ غپ کې غکپ کې نه اورېدل کېږي کله چې کتاب را واخلې او پاڼې واړه به هماغه غلې کتاب په خبرو پای لوګړي په حیرانمونکې چټکیا سره مو ترل لرل لري واټن پوري بیايي یو نوميالي ایتالوي پو پټرات دا خپل او کتابونو او کتابت فلستا ینکه لپن دا وخند نه دکي ډیره خبري لري نو موري وایي زه یو د الله ملګری او دوستان لار چشپی او رزي له غوسره تیرم زما ټول دوستان د نړي ن ميالي دي, دي چې پیري او زماني پکې خونديدي د هغو دوستانو دغو دوستانو ډېر لري وختونه وهيله او زما تر کور را رسیدل دي دوی زما په ځړه او سترګو کې ځای نیولې دي هر وخت چې و غواړم د هغو لیدو ته ورزم او هر راوچی هر چی د زم له ځان سره یې بیاي خانګران زکاونکو تر دې ځای پورې بسنه کوي هله د چتاسه هم تر دې ځای کوم اسونځه بنل لري نو ګران زکاونکو دلته ولسته کوم اسونځنه لري نو نا استاد دې ډیر ښه خان افرین خانګران زکاونکو مونږ څه شی وایم مونږ به بهکه د ذکرل چی کتاب او کتابتون سمرا زخل لري ګران زکاونکو کتابو کتابتون لپاره انسان فوجون کې ډیر زیات ارزښخ لري که نو زکهونکو همدا کتاب دی چی مون هر شي زکوله شو همدا کتابتون دی چی مون حالت لای شو همدارن کا کتابونه لا سترولای شو که نو زکهونکو مصالح په دې زمانه کې اوس کتابونه ډېر زیات شوي دي کتابخانه هم ډېر زیات دي کتابتونونه هم ډېر زیات دي خو انسانانه په قدر مننه نه په هغې په ارزخ باندې نه په هېږي دا کتاب څومره ګټه لري څومره ګټل لري او هم درنګ زمون په ژوند کې څومره ارزخ لري مونږ له دې څخه به خبري خو ګران زکه انکو کتاسي فکر وکړي کتاب زمون داسې وخون کړي چې مونږ په وړیا ته هرشي راځي لکه موږ څنګه بیان وغواړي مونږ هر حقه سچي وغواړو مونږ کتاب ترا کوي به نه دي کتاب کوم شکایت وکړې بلې بلې چې ستړی شي بلې چې مونږ مثلا غوسه شي ان په دې ورین ته او سړس نه د هارس سشي د هارس جواب چې وواړو مونته راکولې شي که نو زکونکو کوم په چی نه په هګو په ډیر نرمۍ مونته د هغې شي جواب راکوي مونږ په هوي مونته ذکر راځکوي نو کتاب ډیر زیات ارزخلري که نو زکونکو کتاب هم یعنی خ فکر وکړي لکتاب څه غوره شي په دې نه لې کې نشته زکه چې کتاب مونته د هر شي په اړه معلومات راکوي خبر مونږ خبروي کتاب هغه یو دوس یا هغه یو ملګری دی چې مونږ خېل اره ته ہدایت کوي نه بدل اره ته هغه یو دوس یا هغه یو ملګری دی چې موږ سره هر شي به شپاو ورځ هر ثانیه موږ سره وي هر وخت چې وو غاډورتلی شو له کتاب څخه ګټه خستای شو هر وخت چې وو غاډو مثلا یو شی لوسته لای شو نو موږ په یګو چې د کتاب څخه ورشای نه شي پیدا کېدل د دې تر څنګه رونو زکه مونږ کتاب تون نه کتاب تون څخه ورزای په شپوېد کې دلې کتابتون هغه ازاد چې کلمون غرزو چوبه چوب تیاوی هڅ غږ نوي فقط کتاب نوي خو کله چې موندا یو کتاب هم راوخلو په ویلو پیلو کړو غورو چې دا کتاب مونته څومره ډیره خبره کوي څومره لری رضاینو تنبیه لسمره نامتونمته اشخاص سره مونږ معرفي کوي د هغه نظر مونته راخی د هغه فکر په اړه مونته معلومات راکوي چې مثلا دغه نومیا له یا يا دغه پوغ یا دغه مثلا مختری یا دغه شخص یا دغه شخص څوک کوم کوم کارونه ترسره کول دغه فکر چې شای و هغه نګ پرمختګ کړیو دا ټول هغه سودي چې مونږ ته کتاب راځه کوي نګران زکونکو کتاب زمون ډیر او خدوس او ملګریته هميشه زمون ملګرتیا او ملتيا کوي نګران زکونکو مونږ هرڅه مس عادي وګړي یو کتاب ورخلو دا کتاب مونږ ډیر لوړ او لوړ افکار او طبيعي ډیر لوړ لوړ افکار او همدارنګه د نړي هغې لوړ افکار او تصورات ته مونږ بيایي مونږ ته هغ سره زکې چې مثلا ډیر ستر وي ډیر مثلا هغه فکرونه همدارنګه هغه نظریه وي چې یعنی مونږ ته ډیر زیاته و درقه ولشي نګران زکونکو دا په دې برخه کې ګرام نه زکاونټ کو یو نومي علي ایتالوي په وېچې دي په دچې په ترار کو نمیدي په ترار کې هغه سغت دي چې د کتابونو همدارنګه کتابتون سره ډېر درجه مت نظر در لودا او د دې لپاره چې خپل کتابونو کتابتون یعنی وستا دغه په اړه مثلا صفاتي وکړي دا س ډېر خه معلوماتي ولغ مثلا ویلو چې زه داس یو ډل ملګری او دوستان لرم چې هميشه له ما سره ویش پاو راز ما سره وي هر وخت یو غړم زه دې تورتلای شم هر وخت یو غړم له دې سره خبرې کولای شم او همدارنګه دغه دوستان مثلا په دغه دوستانه کې دې پیړې پیړې تجربه پیړې پیړې خبرې پیړې پیړې افکار په دغه کې شتون لري چې زه کولای شم چې دغه افکار ول ول محمدارنګردو افکارو څخه ګټو اخلم او همدارنګا یعنی د ډیر ولډ چهر وخرزم دی ګورم او داسمه دوستان نو ګرانو زکونکو په ټوله کې مونږ نن چې شول وسل دا چی کتاب, کتابتون چی کتاب کتابتون دا او کتابتون سم را ارزخ لري تاسو می ډیر واضیه تشریح کړ چې کتاب سدای کې کتابتون شې دی دوه رازمون په جون کې سم را اغیزه درلودل شي نو زبره شکرانو زکونکو د متن لنډیز برخه ته زبر تاسو د متن لنډیز هم ول ول محمدارنګا وبو چې نو زله واسه کې مونږ هغه مهمه ټکی تشریح زکړو داгран زکاون کوم داول چې سره لدی چې اوس مهال کتابونه کتابتنه ډیر زیادي او ترلاسه ساي هم اسانه ده خو بیا هم دسي وګړي چې دغه پارځښت نه پوهيږي هله دا چې کتاب څه خبر غوره او وفادار ملګري نشته نګران زکونکو فقط د دې برخه کې مونږ په ډېر لاندې توګه مونږ دا وایو چې کتاب څنګه غوري ملګرې نشتاو لکتاب څنګه غوره ځای شتون لري نګران زکونکو تاسو هم هميشه باید کتابونه لزان سره ولري د کتابونو سم پالنه وکړي کتابونه سم وساتاي هې لهدا چې مثلا تاسو کتابونه ونښکوي په غو معنی وطن خدختي و نه کړي دغه هر موارده چې تاسو مثلا کله سمره چخل مړګري ته احترام لري هغه مر درناوي تر لري هغه مر خپل کتاب ته باید درناوي ولري همدارنګه د خپل کتاب څخه باید په سم ساتنه او فامبلرانه وکړی سيدګرانو زکاون کو ها او استادې ډیر ښه افرين خنوگران زکونکو یلدت لواس مس دکړیبی بیا بي. زلی همگران زکونکو خپل دغه لواس مونږ نن ول وسلمړی برخی د پسماتو غول ول بیا هم پسماتو غزدا کړی او همدارنګگران زکونکو که را سنځه تاسې په کی پیدا کړه هغه په نخ کړی بلورځه هارو مرو لماس خو پښتې سبا ان شاء الله چې تاس ته جواب در کړم نوگران زکونکو په خیر کې براشم تاسې کور نه د دې ته مشکل دې چې تاس ته کور نه د ولولم آی تاسې په لواس کې کوم سنځه کوم پښتنه نه لری نا اوس دې دیرخه افرنچ کومه پورته نه لاره یان یلواس م په سمته غزه کړی دی او تشریح ته هم په سمته غا غاګنی ولاي وو نو که موږ زکاون کو تاسو کورنه د نه دا چې تاسو به کتاب او مطالعهي پاړه یا بلنده مقاله لیکي چې مثلا کتاب شته وای کی چې مطالعه اس شي دا سمره دغه دواله زموږ ژوند کی یعنی غیزه لره نشي سمره زموږ ژوند ته ګټور دی همدارنګه سمره مونږ ته فائدې لري د ټول موارد په تاس په خپل کتابچې کې لیکي او ډیره غره مقاله به هم لیکي بلورزی هاروم وروټلګی تراوړې زبې ان شاء الله چې تاسو کورانه د دې وګورم او کاته س هرڅونځ درلوده لکه چې یو پورتي زبې ان شاء الله چی ځواب درکړم نو ګرانو سکونکو دغه زموږ د نن ورځې لپاره تربیې چې اساسې په چوپړ کې از ريګم تاسو ته یو نو وی لپاره تدریسوم تاسو ټول په لو یو په خون کې د بل درس د پیلو وړاندې لنډه د ماخلو